دولت باید د کوچنیانو پلور، قاچاق او اختطاف څخه مخنیوی وکړي. کوچنیان حق لري پر هغو موضوعګانو نظر ورکړي چې دوی پورې اړوند دي. د کوچنیانو وهل ټکول او له هغوی سره تاوتریخجن چلند د ماشومانو د روحي ناروغۍ لامل کیږي. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اکرمو اولادکم و احسنو آدابهم، د خپلو ماشومانو درناوی وکړئ او نیکې وروزئ.